د رمضان میاشت ډیره برکتی میاشت ده وارو د دینه مخکم دو سیزونه دی ګوره یو روجه ده او یو د رمضان میاشت ده دو جدا جدا سیزونه خو د روجې فرضی تعلق د رمضان د میاشت سره لکه یو جمعات ده او یو منځ ده جمعات ځان ده د جمعات احترام ده د جمعات ځان له برکت ده دغه سه د رمضان د میاشت ځان له برکت او منځ ځان له برکت ده منځ به کله کور کې کہ نفلی او چه فرضی نو پا جماعت کی بیکے پا جمع تغرنگی روجی در رمضان نبغیرم نویشی نفلی روجی یا قضا روجی یا در کفاری روجی او پا رمضان کی بینی سے چه کم ایک فرضی روجی دی رب العالمین قرآن شریف کی اعلان کردی یا ایوہ الذین آمنو اید ایمان خواندار کتب علیکم السیام فتاسو روجه مقرر کما کتبا علی الذین من قبلکم لکستاسو نمخ کی خلقو بانده جی روجه مقرر وی و فرض وی فتاسو فرض مخ کی امت دونو کمی روجه فرض وی اگی بہر امیاش کی تری روجی نیول ایام بیس بے وطا وی دیار نسما سوار نسما او پینزل نسما دا هر اسلامی میاشت دیار نسمه روست و نسمه و پیزل نسمه دیکی پی روجه فرد بخام خوابه نیول نو دا تقریبا شپک دیش روجه شو پکار او یو پی دا شوره روجه فرد و نو و دیر شوی او بعض علماء وی که دا عرفه روجه فرد و دیکی لگی اختلاف شتا نو که دا عرفی و سروالی نو ات دیر شکاو غانی نو کو دیر شوجی پاگی فرد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا غب پا امت کولومبی زمانہ کی دقا روجی فرد وی و مکہ مکرمہ کی حضور پاک او صحابہ و امدق حرم یاش کی دری روجی نیولی او آشور بے وسن نیول بیا چه حجرتو که مدینی منوری دا نو پا دویم کال دا حجری دا حجرت دا رمضان روجه فرس شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ناغی کی رست رضی فمن شهد منكم الشهر فليصبر یہ چا بعد دا رمضان میں اشرالا روجه دیولیسی نو دا دا حضور پاک دا حجرت دویم کال نو دے سر دا ایام و بیز او دا عاشوره دا روجه فرضیت ختم شد اوز دا رمضان دا روجه دا پا مونگ باتی فرض دی او کار امیاش کی دری روجه سوکنیسی نسواب بیڑی دی دا عاشوره سوکنیسی نسواب بیڑی دی او فرضی روجه دا رمضان دیوست میاش دا مقدس تا دا مارونو دا رمضان او روجه دیر مقدس دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چاچه در رمضان رو جیونی ولی و دو سیزون ولی شرط دی یو ایمان که یو سلی کافری آوار و جیونی سی غلیس فیدا نورن بی احتسابا دویم دا چه دیب دا رو جی دا اللہ دا پارا نشی دا اللہ دا رضا دا پارا ریانگاری با پکی نکلی که زن خلق و تخیی که زفر و جنسا دو چه منافق نی او مسلمانی کافر نی او مسلمانی یو داشر او دویم روجه خالص دا اللہ در ازاد پارنیسی دو چه سمر گناهونه گری اللہ بطول وردماغ خدا اللہ رضا پاکی شرط تکور احتساب زکا خروجه دا سفادت تی کتت سوک نخبری اس سوک دی نخبری منس دیکھے نو منس او جمع باندے بگے خلق دا نخبری لازمت حج چکے دنیا دا نخبری زکاة چے ورکے نو قبل سوکن خبری گی چالا چے ورکے اگر خود نخبری گی واحد رو جا گئے عبادت تے جت سوک نخبری اس سوک تے نخبری زمان صاحب دا ہدایی علام مرغیرانی رحمت اللہ علیہ دیر روی عالم تیر شوی او دا ہدایت دا سی او کتاب لکلے دے کہ دا غیب پشان کتاب پا فقہ کیچے اگر پا کمنداز لکلے دے
مشكلة جبل سوكي ولي دير قيمتي كتاب دا ديار لسكالر وجني ولي دا ديار لسكالر او پا دي ديار لسكالر وجكي تنخذ خبر دا نتي بجي خبر او دا كتاب ان ديار لسكالر كي دي كده دي بناس دو خبل كتاب بيليگا كي دا روتي وقت پشو بي بي بوتا وروتا كاو دا بو سوكي بلان كي خرازان روتے بہ ہوتا کہ کھاندا وی دروازہ بند نہ کر دا بی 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 کور تا لا دا گھر میں نو شاگرد تا وی ور ٹک وی دل تراشا نو شاگرد بیران وی دار روٹے او کھڑا اگا مو کھوال وی زو سوزا بی بی تا وی ور ٹک وراشا اگے بلو کھیا ول بی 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 دا خیال ہو جدا دو کھوال او شاگرد بی دا خیال ہو جدا کھو ونلے دے ما دا پار دیا تیرو لے روجا نے عبادت تے رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي حديث قدسي دي كي الله فرمائي الصوم لي روجة خالص زمان دا قوارا زمان داليبان سوال كي كنا كي نور عبادتونا خم دا الله دا قوارا وينا نور عبادتونا كده خالص دا الله دا قوارا كي ريابا نكي قبلي گي با وخلق دا نخبري گي او روجة اغا خالص دا الله دا چه پده تسوک نخبره نو ده سوکم دنه نخب نور توجیهات تقدا یومی ده دروه و انا اجذی بهی اللاوی ده ده بدل وزور سمانا طالبان بیا سوال کئی ولی ده نور عبادتونو بدل با اللا نور کئی سا نا ده نورو بمور کئی و فرق ده ده نورو اجی ورگی ده فرشتو پلاس بورگی ده روجی بمخبل ورگ دا نورو چی ورکی نو پا عام انداز با ورکی او دا روجی با پا یو خاص انداز ورکی لکه دیس گل که دا استاس کل کل ماشوب لی نام ورکی دیرو ماشوبانو لورکی و یو خاص نامی نو آده لی یو خاص رد مقرر کری نو پا غی اپلاران امرو بواری و خلق امرو بواری نو علشیزو نو ورطا ورکی نو دا نور عبادتونو با اللہ پا عام انداز ورکی او در روجی با یو خاص انداز رب بولالنگی روجت دوم رقیم الدشیر نو حضور پاک فرمائی که دی مسلمانی دا پا شرط دی او زما در ازا دا پا روجی و نسی نو غفر لگو ما تقدو من ذنبه مخی گناغونه طول لارا الخطر شی اللہ بے معاف حضور پاک مبارک فرمائی وی دا شوال دا رکوت اختر دا میاش دی دا اولینا اللہ فرشتو تا خود دو مکی چی جنتونا دولی گئے نو فرشتی کو دے انسان پا شانکار نکی فرشتی کو بل شانکار کئی نو آگی غن خلی یول اس میاش دی دا جنتونا تا سی خشتا کی خخشتو مدے دار دولی گئے یول اس میاش دی دا بازی پا خاص فرشتی دی نو چی دا رمضان میاش کلا را اخی یولون بیر وسی نو دا اللہ دا عرشنا یو ہوا را والدی اگا ہوا دا جنت پا دی خوشبویوں باندے او پا دی پوٹو پا دی میوو باندے ورشی او بیا پا حورو باندے ورشی نو اگا ہوا دا اللہ دا عرش لاندے کی دا جنت پا دی پوٹو پا دی کلونو پا دی پانو پا دی حورو باندے ولگی اسا بلشانی نو حوری اللہ تا سوال گئی چی یا اللہ مغلا پا دی میاش کے پروردگارا ستا دا بندگانونا دا سی خاوندان مقرر کا چی اللہ زمون سترگی پا گوی یخیشی و دا غی سترگی پا گوی یخیشی رمضان میاش تا جی ودر جی سوک دا رمضان دا میاش دی عبادتو کی نو اللہ ولد غ جنتو ناور گئی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائے وی دا جنت ات دروازی دی دا یوی دروازی نم ریان دی دا دروازہ خاص اغا چالا دا چی کم رو جدا ہے رو جی چار دیری نیولی دا دا غی دا پارا دا دا دروازہ پا دی بارمی داخلی او پا دی دروازہ چی سوک یوزل وردن نشو دا سی جوسونا و دا سی خوراکونا بوتا فرشتے پا دغکی ورگی پا میل مستیا کے شیر ابدو لابد چی دی جمنی وی دی بتگی کی گیر
تجلات تجلات سيدونا چې سړی خوري دا د لوګې د پاره د خوري جنت کې سپنه او کېږي نه تهږي کېږي هغه د خوند د پاره لکه بعضې وخت یو سړی دګیني او څوک به د جوس ورکي او هغه وڅکي یا بعضې وخت به د وګیني موړي او د موړوالي د پاسه خلک میوه وخوري الوه وخوري یا بل شی وخوري د جنت د خوراک دا مثال دی د بارو نو رمضان دا له قیمتي میاشت ده او روژه دا ځان له قیمتي میاشت ده د دواړو جدا جدا حیثیت دی او چې دواړه یو ځای کې نو ځان له شی شو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دې حدیث چې څوک ورم ډېر خوشاله شي لصائم فرحتان د روژه دار دوه خوشاله دي دوه فرحتن عند فطره چې کوم وخت روژه ماتی یوې دغه خوشحالي ده هلکه روژه ماتی وخت کې سړی خوشحاله کېږي چې ماتی ورته قسم قسم سي دې په ډېرو سیزونو خوشحاله وي چې خدای روژه سرته ورسېدله شکر دې ماته نه شوه یا لحظه دې وخت کې ستا په دې نعمت د روژه ماتم چې الله ته خوشحاله شي خوشحاله او پیکوړی کباب خو پکې پرېږده او خدای الله ته خوشحاله شي او بچرجان خو چې پنځه جامه شربت نه څکلی که نه په دې اوړي جمعې کې د ما تر پتر د ما سره روژه ماته کړې دې په روژه کې خوراک نه کوي ما خام دې شربت ته لاندې وځي یو چاټی وڅکي نو یو خو هغه خوشحالي ده چې دې کوم وخت روژه ماتی دې وخت کې خوشحالي دویمه څه ده ماشاءالله وفرحة عند لقاء ربه یو هغه خوشحالي به ده ته نصیب کېږي چې کوم وخت الله سره ملاقات کوي یعنی د ده به خدای د خپل ځان سره ملاقات کوي دله به په دې خوشحالي ورکوي دا دوه دي نو زه په دې ډېر خوشحالېږم په دې چې زه شکر دا یو خوشحالي خو راته الله ملاوېږي چې کوم وخت کې روژه ماتم نو هغه د زړه خوشحالي ملاوېږي نو چې دا خوشحالي راکوې نو انشاءالله چې ته به د خپل ملاقات خوشحالي ملاکېږي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي الصوم جنت ويروجا تال لدار دي فوجانو سرا فخواب دا نيزو جنگ و دا تورو جنگ بو نو دا اس بني دا تبخي پشان دي دا کمو كي بلوڑي بخو غرط بخي دا تاس يو دال بو دي مياس لبه قلعي وان ابه نيولي وان دي مخت بدا سيني ولا اسم تستاسو خيالي دي پوليس والا سر يو اس بني يو شيوي دا چې کوم وخت مظاهره وغیرہ کیږي په دې پولیس والا سره د اوس بنې او اوس بنې هغه لاس کې نیولی که څوک په کانې په غزار کې په هغه دې ځان بچ گئی او که څوک په ډنډه وهل کې هغه کې ځان بچ گئی دا روزه رسول الله مبارک فرمایي جنت من النار د دوزخ نه او د الله د عذاب نه ټال دی دا به د الله د عذاب نه د دوزخ نه بچ گئی دې باندې شی درو رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائے چه درو جدار درو جماعت وقت خدا دعا قبل مصیبت تا ہے کہ دغه وقت دعا کر دے گئے ار سری لگیا دے بس اون خلی اون خلی لکه یو پینزه من دور کا دعا رو جماعت تکا کجورا اخرى خیر که درو جماعت دی دا کجوری نمخ کی دعا کی لحظه خبر او کنه کجوره دې او خوړو دا غي نه پس دوا کې نه خبر اې نه فطرې چې کوم وخت کې ته روزه ماته دا لازم نه درا چې دا روزه ما دا کجوره خوړل نه مخ کې ته خامہ خاته و کنا کجوره له بس کې کې لا خبر دا که وخت دا روزه دې لا ماته کړې نه دا ډیر به تر شو او کدي کجوره او خوړه نو ستار دا دعا دا قبل دو ټیم نه دې خطاب شوی خا الله نه دعا دوالو جهان مبارک سردار فرمائی دیدی وقت خود پک واہ در ہو جاتا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جی در رمضان پا میاس کی روزانہ اللہ پاک لس لکا گنانگاران دا جہنم دا ورنا زادے دا بسوکا زادے جی روجو نہیں سیکھ لس لکا الله پاک د دوزخ د اور نازدي هر ارواز الکه مجلس زکه شو روزانه نو دیر روزه شوه رسول الله دې جوړيږي
درې کروڑ ته غاډي منجوري نو چې دا اخیری شپه شي نو چې دا څومره آزاد کړی دي څومره وسره الله نور کی نو دا دې ډبل بیا په اخیری شپه الله آزاد حضور پاک فر دوه قیمت نشي دی وروه خدا مهرباني وکوي چې روزه اونیسې نو په هغه طریقه اونیسې چې کومه طریقه مو د رسول الله په واره خودلې یو په روزه په حلالو خوراک انیسې او چې ماته ویم په حلالې ماته ویم په حرامونه دویم سنی ویم پښیمانی کوي پښیمانی سنت دی پښیمانی د رسول الله مبارک برکتی غذا ویلې یو صحابي ته اواز وکړه اللهم راشه الى الغداء المبارك ناشتی لراشه پښیمانی لا او دا برکتی خوراک نو دا برکت دیر علما ذکر کوي بیان کوي خدا و حسن لري یعنی دیر بیا دې بیره ته یو برکت ادا دی چې سړی پښیمانی روټه په ندی موړي وجود کې طاقت نه نو کته عبادت کې نو دا طاقت نه په وجود کې در ما هوا پورې بروت دی بل په دې خوراک د خدای د طرف نه خصوصي رحمت وره دی ساس بل د اخر شپې خوراک اسم برکت دی خدا مو خلق پښیمانی دیر خلق پښیمانی نه سلی با پاسی خدا بیالا قی پاسا و ها پاسا رو جو نی پیش منی اوکا آپا دم خیر ها چونده باڑی رالی مالچه پرو رک رو پیش منی اوکا برکتی سیده اپا دنو گور پسی تاکا جو لکلی سندر کر ویدر رو جی هر مار فا مختر دی اوی زری زری دا پیش منی دا لسک جو مدن در رو جی هر مار فا مختر دی او زری زری دا پیش منی دا لسک جو مدن په پښیمانی کې موږ د کله په سې کېل دور کوسې مونږ دي شیطان په دې پیژې پری دې نه شیطان انا ته یې زماله مسې کې بس او بکې اخره کې وځي یو ګټو بوس کې بیا سر کې نو څه فائدہ کړو دا مونږ قیمتي دې کړو جا مونږ قیمتي دې مونږ پات جام پات شو روزا مې نیول دا او چې مونږ بکې نه کې نو دا د الله د رضا دپاره دا روژه نه شوه دا د خلکو د یارې د وجې نه شوه چې خلک به راته روژه بولو دا د کور د زنانو د یارې نه شوه چې بیا به وجه دا روژه خور دی خلک به راپورې خاندي دا د خلکو نه شوه چې خلک به ته خدای دې بېق د دې غټه خېټې وباسه ډوډۍ ته نشي ټینګې دې غوار شې روژه دې دا د دا احتسابا الله والا نه شوه چې وختي ما وې کنه چې ایمان وي او د الله رضی ټول ګناهونه خدای ختموي وایي سره دا هغه نه شوه چې ته پکې مونځ نه کې الله هلته نه خوشحاله او دلته خوشحاله هسې رواج کې رسم پښیمانی کې دا فایده ده چې پابسې ته مارونه ګورې ما چې څوک دلته کې زما محتدیا نه د جمعې څومره یې دلته یا زما اواز اورې په دې عمل وکې پښیمانی لږ وختي پاسې نقل کوي رسول الله مبارک په رمضان کې او تمره عبادت پکو چې د خپل مبارکي به پرسه حالکه الله وتعالى ارصد ما تقدمه ما ده د ګنا نه ده د ګنا نه ماسو بیا به برو دونه عبادت پکو نو دا سه وخت کې پاسې چې تاسو د سو کې او تر هغه ته تهجد کول رورو بل به په قلار قدا قاتل نشي کول شپک گاوا پښه بد نشي کول سالورو کا چې سالور نشي کول دوه فو کا خدای باد کول په قلار غلطه اغه نه بس بیا به شتا ته پښمنه او پښمنی د بس ته بیا مت نه فال کې رو بیا نه فال کول شي یا لار جو جمعه تا او خپل منځ سنت نو کو تلاوت د قران شریف شروع دا لږ وخت یې متی کا دروازه خیر در غرمه مو کو کې ته چل کې نو یو پښمنی برنګتی دی او سنت دی دا بکره او بل مو وخت یې پاسه کې خیر خدای او تاسو بیکاره یا سر اوسې سو وخت پاسي د غریبانان لګي روټه په خی نرګاری دل په خی چې دل په خی ما شومان و د پنګ پنګ کوي هغه بیل قلاره اته په کټ کې پروت دی نو وختي پاسه تی تهجد بکوي که خیر ان شاء الله ښه ټول رمضان کې بنګوي خیر تهجد او زر زر باندې کې ځان مده نه خلاصوي په قلار قلار بکوي او پښمنی دعا خدای په قبلې الله تعالی دعا او پښمنی داسې وخت کې کوي چې کوم وخت بالکل اخیر دی دویم مسکه کفاره مونږ پکې ورونو غوړې پرې نه ده او جمع پکې پرې نه ده
د جمع ډېر لوی ثواب دی او د فرض غون ډېر لوی ثواب. او بیا غیبت به پکې نه کوې او دروغ به پکې نه وایې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الکذب والغیبت یقدران اسلام، وی دروغ او غیبت دا روژه ماته ختمی. وی زه دا نه وایم چې روژه اونه شوه، حضور پاک فرمایي روژه اوشوه، خو د روژې چې کوم برکت و دوړه شوه روژه برکات ته تمام وختي وي الله هغه تب شي. که دې اونې ول او دروغ دی وي دروغ ډېر خلک پکې دروغ وي، او بیا دې سیاسي دور کې ټول دروغ وي. یو د یو لیډر دپاره دروغ وایي او د بل سپکه وایي، بل د بل لیډر دپاره دروغ وایي او د بل سپکه وایي، ټول دروغ. او غیبتونه کوي، څوک د یو غیبت او څوک د بل غیبت او څوک د بل غیبت، په غیبتونو د خلکو سر. نو ټیک ده چې روژه کې دې دا وکړل، د روژې قضا در باندې نشته، روژه دې صحیح شوه، خو د روژې چې کوم ثواب او برکت و هغه لاړته ده. بل به د مارونو یو کار کوي. د روژې مقصد څه دی؟ رسول الله وبا قرآن شریف کې الله رسول لعلکم تتقون، چې ته نیک جوړ شي او متقی د الله خدای پاک جوړ. اسې تاسو ته وایم چې د بهر نه ښه رڼا وي او غخه شتن ورلګېدلي او د سړي په سترګو باندې خړې، نو ده ته د نظر لګي. کله بره د نظر لګي چې د بهر نه نورم وي او د ده سترګې هم صفا وي، د ده په سترګه هم دوړه نه وي او خړه پېني. تقرنګې د رمضان میاشت هم برکتي ده، دا دغه رڼا ده. خو چې ستا وته باطل صفای او د قدرتونو د خړوالي او د زنګونو نه وده تم محفوظ او ته ورته پاکي. لعلکم تتقون، الله په قرآن شریف کې د روژې په برکاتو کې تقوا ذکر کړې ده، چې روژې سره به خدای پاک ستا ظاهر او باطن پاکي. د روژې په برکت ستاسو علم وي، نو ډېر خلک الحمدلله په روژو کې تسبیح راوالي او تسبیح لي، ډېر خلک پکې لګي تلاوتونه هم کوي، او ډېر خلک پکې لګي خاموشي، چا سره ډېرې خبرې نه کوي، او ډېر پکې داسې مي چې ټوله نیټ کوي نه، او په هغه نیټ باندې ډرامې او فلمونه ګوري. په هغې نو د خدای لږ وخته په رمضان کې چې سنګ ثواب دا بدلی، دغه رنګې ګناه هم ګوري رمسالی. جومات کې چې سنګ نیکي کې او ثواب راته زیات ملاوېږي، نو که په جومات کې دې ګناه وکړه نو ګوره عذاب هم ډېر زیات. نو د رمضان د میاشتې فضیلت هم ډېر دی، او د رمضان د میاشت کې که دې غلطي وکړه نو ګوره تاوان هم ډېر زیات دی، لوی نقصان. نو تاسو چې څومره لکان یې دا لکان بوډاګان نه یادو، دا چې څومره لکان یې دې ټولو سره چې چا سره دا ټچ موبایل دي، هغوی ته دا ویل چې مهرباني وکړي په رمضان کې اصف ګناه ده بغیر د رمضان نه، په رمضان کې کوشش وکړي چې په دې موبایل باندې ګندونه ونه ګوري، ښه ګندونه به نه ګوري. په مو د قرآن شریف تلاوت پہ راوانوے زانتا، د علماء تقریرون پہ وارے، د قاریان و قراءتون پہ وارے، د نادخوانان و نادخوانی پہ وارے، کو غلط با موبیل لے سے مانوے پدی اللہ پاک لکو شانی اللہ وی روجہ بی دیل اللہ وستا چیتا دا گناہ نا پاک کب نو ظالمت تزان اور پا گناہ کی ککلے نو بیل خصوص بدا میر خرین خلق مقام پی روجہ ما تکی خل نیر تکی دی وی روژه خو ماته شوه او تراوی دې پاتې شي. تراوی کوې ښه، تراوی مه پرېږدئ. چې خوراک لږ کم کوې د ماښام، نو بیا به وجود سپکي او تراوی به په اسانه کولی شي. او د تراوی متعلق هم درته ویم، تراوی به هغه مولا پسې کوې چې په قلار قلارې. نه نه نه، موږ څه وایو؟ هلک ستاسو استادي په څوکې کوي، هغه مڼه په لس منټه کې عرص د ګز ګومبد کوي، لس منٹا کے عرص گل گمبت. نا دا سنگون سخنش مولیان سیبانو تمویم او قاریان سیبانو تمویم کہ دا قوم دا پارا خدا دا پارا خبال خیرت خراب نہیں گئے. پا مانزے کی قطراؤو کی قوم خصی طریقے سرکا ہوئے رکونا پاسی تمو خلق سکی یہ رکونا پاسی تمہ اللہ لمن حمد اللہ اکبر نو نتا قوم اوکلا نری قوم قوم اوکلا او چه سجده نپاسی اللہ اکبر اللہ اکبر نو نتا جلسا اوکلا نری قوم جلسا اوکلا نو دریگ امامان ہوئی چی من دا سر او نشو بلکل بولن او زمان امام سے ہوئی چی بیا مواجب پاتی شو
دکه په حکم کې د څلور امامانو فرق نشته منځدار نقصان شو دومره غټ نقصان په مونځ کې پیدا شو چې یو صحابي دقسې مونځ کړی و نو رسول الله مبارک ورته وفرمایل قم فصلی فانک لم تصلی مونځ دې ونه شو شا به دوباره وکړه نو چې بیا وکړه نو بیا ورته وی قم فصلی پاسه مونځ دې وکړه فانک لم تصلی مونځ دې نه دی شوی درې ځله هغه صحابي باندې پیغمبر علیه السلام مونځ واپس کړ ولی صاحب هغه خدا پسې خلک دي چې هغه وي هلکه ده ما تیاوې پلار کې کلاشن کوپ ملا دی نو مېرده به دشمني به وي کلاشن کوپ په غاړه کې ګرځي امینه نو وی نه دشمني نشته وایي دې تراوې لکه د کلاشن کوپ په شان ده ځای دې په موټر وی روان نو چې کوم ملا په مانځه کې په موټر وی روان دي که نه 160 نه 170 سپیډ کې پام کوه چې دې بالا پسې مونږ تاسمود الحمدلله زم د خدای قهر په نازل د قران په ټوک دا خدای مو په ټوک دا خدای غضب در باندې ظالم نازل نشي تاسو ته پاره چې خلق لا پسې ډيري نو جوړي اوسه جل وښ دې رسې دې اتمنا سلام دغه موز چې دا کوم مولا دا ډزی کې د پسې به بالکل نه کوي لکه ها یزر زر کوي بل جمعه ته چې سو په قلال قلال کوي که تاسو ورپسې موز پرې خو کنه دغه دا موز پر ټوکې کولې دی په خپل ډول لیکشي او که ټول مولیانې داسې کوي ځان لته دی په قلال کوي تراوې به کوي او زما وروڼو بل ختم وکړي په تراوې کې څومره بلکې دي د قرآن شریف هغه جمعه ته دی چې هغې کې د قرآن شریف ختم کې ختم ولې ختم وکړي او قاریانو صاحبانو ته ویمه چې هر ډېر خلک وایي ډېر عجیب ان ته خو خلک نه ودرېږي مې بې وقوفه ته نه ودرېږي خلک ولې نه ودرېږي چې څوک نه ودرېږي نه دې ودرېږي که نه په ناسته دې در پسې په ناسته یې نه شي کولی لټ بیمار دی دې د کورو کې د یو کسو نه دوو کسانو دپاره ولې سنت پرېږدي چې په لهن مولانا محمود حسن رحمة الله علیه د مالټې په جیل مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ مرسل دیکھیے بے رمضان میں اشران الگ سو حافظ تھا پجیل کے پٹول جیل کے حافظ دس خپو شیخ ملین ویسخ کال بارانا پجون کے در رمضان ختم پاتے شید تراو تب سکن دادا ٹول و صحابہ و سنت تے حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ ورتا عرض و دعا وی استاد جی ماته دوا د پېښورو کوم په یادو شیخ ولین سے بد دوا دروازه به یو سی پارا یادو لا او د شپې به په تراو کې اورولا د رمضان میاشت تیر شو ختم مو شو او خدای په قران شریف په واره یاد او ختم ما پرې ته دې په شلو شپو کې کوي ولاسو کې کوي اون لا میاشت کې لګ لګ کوي ولې ولې مزه ده او ختم کې د قاری صاحب حروف په قلار قلار وای او پېتبینان دی نو ختم د رکاوټ م جوړیږي ښه دا خو د رمضان میاشت ده دا خو د قرآن د نزول میاشت ده په دې میاشت کې الله په قرآن شریف نازل کړی دی شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن نو چې د قرآن د نزول میاشت ده الله پکې قرآن شریف نازل کړی دی نو خو برکتي میاشت وه ډېره مبارکه نو دې کې ښه ښه هر یو مرګری کوشش وکړي چې کم از کم نی نو چې بغیر د تراو نه یو درې درې ختمه خو پکې هر مسلمان اوده چې درې درې سپارې وایه که نو په لسو ورځو کې ختم کیږي دا به ټول که خیر انشاءالله محنت کوي ختم پکې وکړي.